بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. نن مې تاسو ته په انشاټ کې یو نوی اپډیټ ښیم چې هغه موږ سره د سکرین څخه تصویر اخیستل دي. زه رالم ویډیو ته او ما دغه ویډیو ورته راوستله. صحیح ده. ټول نه مخکې خو اول تاسې کار وکئ چې دغه انشاټ لوګو چې کومه ده دې تاسو کلیک کړئ د کراس باندې او دا ورته فري ریموو والی چې دغه ویډیو څخه انشاټ چې کوم واټر مارک دی دا ورڅخه ریموو شي. صحیح ده. دا واټر مارک ریموو شو. زه راځم اینډ ته او په دې کې موږ سره په دې اینډ کې یو نوی کمانډ اضافه شوی دی چې هغه ته ویلی شي کیپچر. که زما ویډیو فار ایگزامپل زه کینس ته رالم، زما ویډیو مثال په طور باندې 4:5 صحیح شو. زه غواړم چې له دغه ویډیو څخه تصویر واخلم، صرف د دغه ویډیو څخه چې نور مطلب نور ایریا سره رانشي. بس زه به کیپچر باندې کلیک کوم نو ما سره به اتومیټیکلي له دغه ویډیو څخه تصویر واخلي. صحیح ده. غواړم بل والم کیپچر، بس تصویر راته واخلي. صحیح شو. او که زه رالم فار ایگزامپل زه ورته یم چې دې ما سره 16:9 ده او زه غواړم چې له دې څخه تصویر واخلم، بس کیپچر باندې به دلته کلیک کوم، ما ته به اتومیټیکلي صرف له دغه ویډیو څخه تصویر واخلي. نو دا موږ سره په انشاټ کې نیو اپډیټ. که تاسو سره دغه کمانډ نه وي موجود، تاسو خپل انشاټ اپلیکیشن د پلی سټور څخه اپډیټ کړئ.